dia dia wajib Allah Taala ubah sama jawab kita mufassirin pesh agak mufassirin agak sabar kaitan चीजों empower gap pagi की समूह बास निश्चय कलाम पर की निश्चय मुझे से dia lagi tertentu बारह मामा की दलाल पेश करें उसको दावम नंबर दलील पेश कुंडला बुलावनी द कुरान नाम 374 إن الله عنده بديس بارم بريك كيس ده سورة السجدة ده آيات نمبر 34 ده إن الله بشك الله تعالى عنده المسا ده سر ده عند القيامة وينزل الغيث وريبارا ويرى ما في الأرحام يوبيجني أسبر يمنو بتشدانو كي وما تدري نفس أو نبي جنيه ونفس ما زال تكسب ولا جسبات بجسكي وما تدري نفس بأي أرض تموت أو نشتري بتاعي ونفس تجيب كم بسمع نوري مريض ده ما دليل نو بس كم से दूर और खतरा है विस्तार दे देने जवाब दे देने माला वीर नहीं देते मत की जवाब कहीं वाम दिकम से डब दिकम से कहीं वो इस सवाल पर सवाल लिखो है नहीं जवाब तेरे बोल के आवश्यक है मुझे से वो दमाग का क्यों सबूत का तीन तरह आयात पेश को ये वो मुफस्सिर कवलम कराची रास्ता में लखन हवाला दलील हवाला रखा कुरान में डबा और का बेदगी था कुरान में डब नहीं दाता सुपरा मजीद दस पुरानी मजीद में से तरतीब पेश ये मुफस्सिर कौल करने को मुकाबले के राशि लाने में सही तावील को वही देर सुन्नत वल जमात मुफस्सिर कौल सही तावील बताओ बेंद मुफस्सिर कौल की दजल नकार है अंत लफ्ज़ दे इतलाल लगेगा अंत लफ्ज़ दे वही लगेगा अंत लफ्ज़ दे कशफ लगेगा अगर खुरी वाली से रहा हम क्यों मक्की लगे पेश के रहा हम मुस्तरम किसी की वाला छे नलवा हम तो क्या नमाज हमको दे बंदे और मक्की तरह लगे मुझे दासमा सरवम नंबर दलील है सूरत उन्नमल पारा नंबर 20 दा आयात नंबर 5 दे कुलवर पैगंबर ला याल मन बिस समावाति ने पेजनी रसूल की बस मानून की बस मकी दे गई बरेला इल्लल्लाह मगर सिर्फ अल्लाह ताला गैर जिस्म की आसमानों सिर्फ अल्लाह तरीबन चाहते निश्चय कतिल सुबह कतिल दलालत मक्की निकम आयात वमा दरीनम सुन बे अर्जिन तमूत बिजो उमर बारकी दा तफसीर इब्न कसीर दे मुझे नतीजल नंबर 3 दे सफा नंबर 6 से दे नकल के हजरत कतादर मौलाना देवई कदीस जो सर अल्लाह ताला फलजान सर खास कर लिए परम तरियालिन वमन हदसक अन अनहु यसन चिचाता पूरा रिवायत में से दीज ने टेमरा ज़ियाद की पूरा करते हैं रिवायत तो ज़ियाद की आता हुआ है पूरा रिवायत सनातन है वो के दो पूरा रिवायत है राशि रज़ी अल्लाह तआला क़ालत मन हदसक अन मुहम्मद नरा रब्बो बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ومن حدثك انه سندن بيان وكيل पूरा रिवायत करते हैं मखरेजी वो खबर हो गई चल हो तो मत चल हो का सनदन ने चल हो किसका था जवाब बिस्मिल्लाह से ही से वेला खबर माशाअल्लाह मुफ्ती से मुक्तवी बरेलियान शियागान होना दावर फतवा रशीदिया रशीद अहमद का कोई हुई जो शियागान का काफिर करे तमाम मसलानी का शियागान का खिलाफ नहीं मौजूद है देवबंदियान शियागान रोरियान दस्ता बस मुफ्ती से हुई अलवा फरो हवाला ताकि से बस मुफ्ती से हुई अलवा फरो देखिए रघुवर सपा नंबर 558 में मानी लिखली नी चिकार को फोड़ा चिली मुंटे निस्बत डालवा करो की दा कार खवारे दी ना हम मुद्दा में से क्यों नहीं मुद्दा और खबर हो रही कैसे खबर हो रही ये नहीं कौन खबर हो रही है
نکاندان دا وختي څه دانش بده زه به لازمن بیا دا حواله لکه تاسو چې وی چې بریلیانو شیعاګان وړاندې دي ما دا کې جواب تاسو ته تعبیر شي نه وکړو هغه وایي چې ما باندې شیعاګان کافران نه دي نو خو بس مثلا د شیعاګان کافران نه دي مسلمانان شو مسلمانان څه تاسو وړاندې اوس مونږ څه زمای یو خبره زما ورته وایي ګوره مونږ چې جګړه په دې جوړه شو د دې جګړه جوړه مونږ کې څه ما حلوا خواره ویلا حلوا یو حلال سیسته کړه حلال سیسته یو حلال سیسته خوراک نسبت می وکړو ولکه د کارګر طرف ته ځي ستاسو مشرانو ورته حلال لیکل خو ست پاس په خروج لازمي کې قسم دې حواله دلته پرته د تکش کول شمه دوی نمبر د شیو په حواله سره نو شیمون حکومت کې وشي موږ شاګردان څو شي دا ټول ورکړي ما سره کوي راوته یو ما من کړه دا به چې پاس کو څنګه شروع کړه ته څنګه څنګه ګوره مونږ خبره په دې باندې ده او کاکا د وټي دا کسان غلي ګوره دا کاکا راغی چې ټول مونږ سره کې محمد دا په سیاست کې کومې خبرې کوي وکړي دا تاسو دې چې ټول څه شور کوي ګوره خبرې کوي زما هغه ملګری امید هغه مولانا د ما مولا او پاسو ورسره تم پکې ورته شروع کړ ستا کسر په د امید کنه امید امید نه دې په څه دې په څه هغه دې نه نه هغه دې کما دا کیسه ما ته ونه ویلا कैमरामैन खबर ही नहीं बस फोटोला से कैमरे देखिए नहीं وس باندې کې خبرې شروع ده به کې دا خبره په دې نه تا ته شروع کو جګړه سره شروع شو چې موږ پاسه مجبور وو دیو جګړه کوله په کیمرې کې باسم کو هغه ورشته هغه کیمرې کې خبرې کوله بس شروع کوي वीडियो पे चलो बिल्कुल शर्म की सिर्फ के सवाल पे तो मला का तस्वीर जगह मैदान द दलील मैदान तैयार कुटे मैदान सारो जगह के जगह को मैदान में दलील टाइम नचारे ورا زماټم شروع شي کیسه مطلع ویلو دا مطلع ان دې مطلع دا اسمه مقول شي بسم الله نماز بلدا مفتی سے ویلو چې دا وحی پکې راغلا دا غیب پاتې نشو مفتی صاحب او پدې کې پښتنه کومه چې دا بالنسبه الى النبي صلی الله علیه وسلم غیب پاتې نشو کنه بالنسبه الینا غیب نه دی تدې وضاحت به وکي آپ نے وضاحت دې کړې مخکې بنځي بل مفتی صاحب علم کلیات مفتی صاحب علم کې د کلی جزئی دا خبرې ما یاد وا دا سیپیانو چې کوم دا غیم غټ جهالت او بلغه جهالت په دارو بس بیا تم ورته کې کلی لبس مسلمان بل مفتی صاحب وایي چې د روزه اول نواله تر روزه اخر روزه اول نواله تر روزه اخر پورې د علم اساس مشرانو لیکلي نبی صلی الله علیه وسلم ته ثابت کړي نو مفتی صاحب دا متناهی غیر متناهی زب لږ جواب راکړي مختصر
لږ وایي متناهي بل کله کې جواب درکوم وایه زه لیکم چې د هرې خبرې جواب خدا غیر متناهي بیا خبره سیده صفت د باری تعالی دی خدا متناهي دا خو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د لپاره چې کوم دي د دې اثبات پدې کې کومه استحاله ده پدې کې کومه استحاله ده دا متناهي لم دی د کائنات اول مشته اخر مشته ابتدا مشته انتهای مشته محصور بین الحاضرین دی دا کائنات دی دا محصور بین الحاضرین دی محصور بین الحاضرین هدایت الحکمت په زمانه کې کسی کوئی بش محصور بین الحاضرین دا متناهي وي محدود وي ممکن وي حادث وي نو د دې علم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لپاره د ثبوت کې باندې کې هیڅ استحاله نشته او نه چې کوم دې کو پر روشنی لازمي بل تاسو وی چې رماته سفارس خان صدر سے چې کوم دي حواله پیش کړي پاره کې علم غیب هغه کې چې کوم دي د باور غیب دا خبرې مفتی سے ما پاره کې د علم الغیب د پسو علم هم خودلو غیب هم خودلو او تقریبا 3 حواله ما تاسو مشران کې کتابونه پیش کړي پاره باندې تاسو اوسه پرې د کوم پر راشي فتوا ور نکړه بل چې کوم دي بل تاسو د علوم خمسه متعلق چې کوم دي نو یو دغه پیش کړي را مخکې تاسو د علوم خمسه متعلق یو خبره کړم ما څنګه د روایت پیش دا مفسرینو حواله پیش کړي ته مفتی صاحب سونه آیاتونه چې د نه کتاب پیش کړي دي دا ټول چې کوم دي د علم غیب ذاتی د علم غیب استقلالی که هغه علم غیب چې هغه بغیر د واسطې نه وي د هغه نه کیده بکی یا د علم غیب استغراقی چې کوم صفت د باری تعالی دی د هغه نه کیده بکی دا سي دلیل پیش کړه قیامت د ورځې پورې تاسو چې علم درکو چې هغه کې د علم غیب اطفائی الفاظ نبی پکې شوی د قیامت د سبا پورې به دا تاسو کوم دي سره دا والا تفسیر خطیب شربینی سراج المنیر باندې مشهور دی دیوی عالم الغیب فلا یظهر على غیبه احد الا من ارتضى من رسول دي فقال قرطبي وان العلماء قالوا لما تمدح سبحانه بعلم الغيب واستأثر به دون خلقه كان فيه دليل على انه لا يعلم الغيب احد سواه ثم استثنى من ارتضاه من الرسل فاعلمهم ما شاء من غيبه فاعلمهم اسے دی الفاظ خیال کا بطریق الوحی الیہم وجعلهم معجزة لهم ودلالة صادقة على نبوتهم وردا علم لفظ بکرا دو غیر مدوب دا علامہ قرطبی حوالہ تفسیر سراج منیر دا والا دا تفسیر روح البیان دی اللہ تعالیٰ فرمائے وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من یشاء مفتی صاحب ته په اطلاع او علم کې فرق کې کنه اطلاع او علم کې فرق کې اگر چې کوم دی په اطلاع او علم کې فرق او دا د انسان د جهالت غټ دلیل دی ولی چې لو قاعده راول اسباب د علم دی باغې کې درم سبب د علم چې کوم دی هغه خبره صادق دی او اطلاع خبره صادق دی او نه دی خو اطلاع د خبره صادق نه وایي په قرآن مجید نصوص کې کوم ذکر دی په خبره کاذب وته وایي زړه او کافر خزه به طلاق او د ایمان او اسلام د خارج شو راشه دي د دا علامه اسماعیل حقی چې کوم دی د آیت کریمه ترجمه کې وما كان الله ليعطي احدكم علم الغيب فيطلع على ما في القلوب من كفر وايمان ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فيوحي اليه ويخبره ببعض المغيبات اولان دی وای بصفة الإخلاص أو بأن تعلموه وحده مطلعا على الغيب وتعلموهم عبادا مجتبين لا يعلمون إلا ما علمه الله ولا يعلمون إلا ما أوحى إليه سبحان الله بل مفتی ته په اطلاع او اخبار او انباء کې فرق کې کنه دا والا مختصر معنیه دا صفحه نمبر 44 دی ویلا شک نقص المخبر دې دا غټه نه کوي غټه نه کوي دې سوي غټه نه کوي دا خبره یا ساته لا شک نقص المخبر بخبره افاده المخاطب اما الحكم او كونه عالما به وې په دې کې چې قصد مخبر په خپل خبر سره یا به مخاطب ته فائدہ ورکول وي د حکم